دا سلور رکاته نفل چې څوک کوي په یو نیت باندې یو بنده سلور رکاته نفل کوي نو د دې بهترین او افضل طریقه دا ده چې بنده د سلور رکاتو نفل نیت وتړلو نو دی به د 2 رکاتو نه پس التحیاتو عبده و رسوله پورې نه بلکې دی به اللهم صلی اللهم بارک اللهم ربنا بوقنا عذاب النار پورې وي او دا غي نه پس سلام بناړی او دریم رکعت ته بپاسی الله اکبر وي. اوس بدی د دریم رکعت شروع د سبحانك اللهم نکي اولنی 2 رکعت چې د څنګه کړی دی هغه شان به دا باقی اخیری 2 رکعت وکي دا د سلور رکعت نفلو طریقه ده. اوس د صلات تسبیح طریقه هم دا ده. اوس پورې تاسو صلات تسبیح کول 2 رکعاتو نه پس اتحیاتو عبده و رسوله تبم او رسوله او داغي نه پس به پاسې د دریم رکعت نو دا صحیح طریقه نه ده که چا کړي وینو شوی ده خو ثواب ډیر برکت که حاصلول غواړي نه هغه به بیا صلات تسبیح کې د 2 رکعاتو نه رستو التحیاتو به عبده و رسوله پوری وي ورپسې اللهم صلی وایا اللهم بارک وایا اللهم ربنا وقنا عذاب النار پوری وایا او سلام ماړه و دریم رکعت ته پاس الله اکبر وایا اولنی 2 رکعات د څنګه کړي دي داسې د اخیری 2 رکعات مقدا د سلور رکعات نفل او د صلات تسبیح د کولو صحیح او مسنون طریقه ده.